آیت مبارکہ کے تاویل والکافرون هم الظالمون او داغی من توجیحات ذکر کریو سلور کافران دا ظالمان دی نو دلتا داغی ظلم تا اشارہ کئی چی آغا ظلم دا دے چی دا دے مسئلین انکار دے اللہ لا الہ الا ہو یا دوے مربت دا دے چی مخ کے رب کریم انفاق ذکر کر یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا نو چه انفاق ذکر کر نو اس دلتا اغا مقصد ذکر کئی چه دا انفاق دا کم مقصد دا پار دے نو آغا مسئلہ دا توحید دا چه انفاق دا اللہ دا توحید دا پارو کا اللہ لا الہ الا ہو درے مربت دا دے چه مخ کے آیاتونوں کے فضیلت دا حضرت موسیٰ او دا حضرت عیسیٰ علیہم السلام ذکر شو منہم من کلم اللہ وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات دا آغا دوارو فضیلت چه ذکر شو نو اس ذکر کئی مسئلہ توحید زکا چه دا موسیٰ او دا عیسیٰ امتیان پا وقت دا نزول دا قرآن کے موجودو خواغی کپر او ظلم یو زائکڑو انکار کو دا توحیدنا نو آغیل تنبیور کئی چه صرف پا نسبت باندی نکی گی چه تاسو حضرت موسیٰ و حضرت عیسیٰ تا نسبتو نو کئی راشی مسئلہ توحیدو منی اللہ لا الہ الا ہو فضیلت دا آیات مبارکہ گن فضیلتون راگلی دی اشارے بقوم زنبا دیتا دا مسلم روایت کی اعظم آیت ویلی شیدی لوی آیات دارنگی دیتا ویل شیدی سید البقرہ آغا آیات چی دا بقری سردار دے دارنگی دیتا ویل شیدی سید آئل قرآن دا قرآن دا آیاتون سردار امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کئی چھ دیکھ پنزوس کلمات تی او ہر یو کلمہ کی بیا پنزوس برکات تی او ایدہ دیر لوی اشرف آیات تے زکا دا اللہ نم پکے ولس اتلس کرتا ذکر دے ضمیرن او ظاہرن حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ روایات جمع کری دی مختصر اغیو سو ذکر کوم
حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ ذکر کئی هذه آیت الکرسی ولها شأن عظیم فقد صح الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل آية في كتاب الله. دا رسول اللہ مبارک نہ صحیح آیات ثابت تے، صحیح حدیث ثابت تے چدا افضل آیت تے قرآن کریم کے. بنے حدیث چراڑی نو آدو ابی بن کعب راڑی نبی علیہ السلام و طوی ایو آیت فی کتاب اللہ اعظم، کمیو آیات لوئی دے نو آغور طوی اللہ و پیغمبر تخفت دا، پیغمبر بیا بیاوے. نو ابی رضی اللہ تعالی عنہ اوپر مائل آیت الکرسی. نبی علیہ السلام و طوی ابا منذرہ علم دے مبارک شاہ دالوی آیات تے دارنگی بل روایت آغراڑی جو ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کئی ان اباہ اخبرہو دد پلار دل خبر ورکڑ دے انہو کان لہو جرن فیہ تمر، داغد پاردو کجورو اچولو یوزائیو کجوری بے پکی چوارے جوڑو اچولے بے. نو آغا زائی کی اغبا والا خیال ساتو خو کجوری با کمی دی دا کجورو غلب چرتا نراتو کجورو خلی کلا کلا. نو آغا داغی درمن او دا جرن چدنو پاسداری او چوکیداری شروع کلی او شپے کولا. نو آغیو زوان علکولی دو تپوسی دیو کتا پیرے که انسانی نو آغوتا ہی پیرے وی مالا رخپل لاس راکا نو آغولا ورکو نو آغا لاس داسی او لکا دسپی خپا او ویختیم داسی او لکا دسپی پخپا چکم ویختیم. نو آغوتا ای دا ٹول پیریان دا غشان تی دا پیریان ٹول دا غشانی. نو آغوتا ای پیریانو ٹولو تا پتر چه زمان پاگئی که سخ سڑی نشتا زر ٹولو نا سخ پیرے یم وی دا تولی دا کار کے چه ترازیو کجوری پٹے اولی دا کجورو غلا کے. ناغواتا یہ منگتا دا خبر را رسیدلے چه تڑیر خساڑے صدقہ مدکا کے نو منگ باوی چه منگم سادا صدقہ لگو پروکن سخی ساڑے چه منگا ہم لگ صدقہ ساو اللہ. نوی زمان پلار ورطا اوپر مائل چه زمانگ نا بتا سشے منگ با دتانا پسخلا سیگو. نو آغواتا وی دا آیات الکرسی وائی نو زمانہ بخلاسی بچ پئے. چه نبی علیہ السلام لراغے نبی علیہ السلام تے خبر بیان کوئی دغشان ناشنا واقعہ بے گارا غلے دا. نبی علیہ السلام ورطاو فرمائل صدق الخبیثو شیخ خبیثو و خبرے جو اختیار کرے دا شیخ خبیثو و خبرے اختیار کرے دا صدق الخبیث خبیث رشتیاوے لی. نو دا کجورو غل چیز غلے آپ مسئلہ توحید غلی گی دا کجورو غلی کلا کلا
نو دی به راپاسي کله به په امام ابو حنیفه اعتراض کوي کله به ستا په مشایخو اعتراض کوي مسلې د توحید له چې زور ورکه د کجورو غل بیا د ټینګي نه بل حدیثم ذکر کئی پاغی کے بیادار آزی چھ نبی علیہ السلام نے یو سڑی تا پوسو کو ایو آیت فی القرآن اعظم قرآن کی کم یو آیات لو عظمت والا آیات نبی علیہ السلام فرمائے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم آیت الکرسی ولست دارنگے و حدیث بل ذکر کئی فضیلت کے راڑی بل حدیث کہ رسول اللہ مبارک سأل رجلا من صحابته فقال اے فلان او فلان کی حال تزوجتا پیتا نکاح کردے نو اخوتا ہے نا ولیس عندی ما اتزوج بھی اثر تمرا د مہر پیسې نشته چې زه پې نکاح وکړم ورته یې تا سره قل هو الله احد نشته وی ولې نه دا خو ماته یاد دی وی دا خو ربع القرآن دی که نه وی بیا در سره قل یا ایها الکافرون نشته وی شته سره دا راته یاد دی وی دا خو ربع القرآن دی نو بیا یې ورته وی تا سره اذا زلزلت الارض سورې زلزال نشته وی ولې نه دا خو راته یاد دی وی دا ربع القرآن دی نو بیا یې ورته وی تا سره اذا جاء نصر الله دا صورت نه دی یاد دا در سره نشته وی ولې نه وی دا خو ربع القرآن دی یې تا سره بیا آیت الکرسی نشتا وی ولینا آخرات یاد دے نبی علیہ السلام و دے دام ربع القرآن دے دا تڑیر مالدارے دا مطلب نرے چپا قرآن باندے چے کم دنو نکاح تالا و بس وطوائی تعالی ما دا صورت مار کے در کے دا مطلب دے چے تعالی اللہ رب العزت چے دینا دا قرآن در کڑے دے دا سبب دا غنا دے اللہ با پتا برکات راولی تزواج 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 نکاحو کا نکاح نو ربع القرآن ورطوئے دا سڈیر احادیث سرا نقل کئی پدے باب کے اغتل جو دیر احادیث سرا اولی لی وجہ دادا چھے پدی آیاتی مبارک کیونکہ دا اللہ توحید بیان شوئے دے حافظ ابن کثیر چیزی بیا نو آخر کی دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ واقعام ذکر کرے دا پس سب 607 کی جل نمبر 1 سب 607 آغا واقعام ذکر کی چال تبام شیطان راتو غلالا او غلاب کولا او دریش پی نبی دا ابو ہریرہ نیول دے پارش بابوتا نبی علیہ السلام میں دے بلا رز بیا رازی منت بیہو کو بے دے آرامی دے بلا رز بیا رازی بیا برازی شرارتی دے بالآخر اللہ بیا اغچرا گر کڑے دے نو آ شیطان ورتدا خود لی دی چھے اذا آویت الى فراشک فقرأ آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم حتی تختم الآیہ داوایا نبیا فإنک لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فخليت السبيل فأصبحت فقال لي رسول الله ما فعل أسيرك البارحة فقلت يا رسول الله زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها فخليت السبيل فقال ما هي قال لي إذا آويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال لي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح وكانوا أحرص شيء على الخير فقال النبي أما إنه الصدقة وهو كذوب
یا رسول الله هغه خو ما ته دا کلماتو ښودل چې ته دا کلمات وایا الله لا اله الا هو الحي القیوم دا به تعالی پیدا درکوي په تا باندې به ټوله شپه یو نګران ولاړي شیطان به تعالی خواله نشي راتلی محافظ ملائک به یي نه بشي راتلی وی دا یې راته ووینو ما پرېښود راته چې کله بسترې له لاړ شي نو دا وایا نو ما پرېښود نبي علیه السلام ورته وی اما هذا هر چې دا شی دی نو دا رښتیا یې ویلي دي سره د دې نه چې دا غټ دروغجن دی خو دا خبره چې دا نو دا رښتیا کړې ده اوس دا فضیلتونه چې شیطان نه حفاظت نگرانی حافظ ابن کثیر بیا په دې باب کې روایات راوړي دي در منصور کې امام سیوطی رحمه الله هم روایات ذکر کړي په دې باب کې نور مفسرین هم ذکر کوي لوی شان والا صورت آیت ته درې ربطونه مختصرات ماته ته وې او لږ غونډې فضیلت ته اشاره وکړه حافظ ابن کثیر ځان له وګوره سبا ان شاء الله بیا آیت مبارکه شو